السلام علیکم دوستانو، الله تعالی دې وکړي تاسو به ټول روغ او جوړ اوسئ. دوستانو زه یم رفیع الله دولتزی او یو ځل بیا تاسو د یوې نوې او ډېرې مهمې ویډیو ته حاضر شوم. دوستانو نوې ویډیو زموږ دې باره کې ده تاسو څنګه کولی شئ په یو موبایل کې څلور واټساپه وکاروئ. یعنې په یو موبایل دی خو تاسو څلور واټساپ هغه هم په جدا جدا نمبر باندې وکاروئ چې هغه هم بیل بیل وي. یعنې څلور واټساپ اکاونټونه تاسو په یو موبایل کې جوړ کړئ. په یو وخت کې تاسو له څلورو واټساپ څخه کار اخیستلی شئ چې هغه هم بیل بیل جدا جدا اکاونټ وي. دوستانو راځئ چې په دغه مهمه ویډیو باندې شروع کړو. د ویډیو شروع کېدو څخه مخکې دوستانو زما له تاسو څخه یوه غوښتنه ده، که تاسو تر اوسه زموږ چینل نه یې سبسکرایب کړی، تاسو مهرباني وکړئ دوستانو په دې سور سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ. چې کله مو په دې باندې کلیک کړو دوستانو ورسره په څنګ کې د بیل آیکن به هم راځي، تاسو په هغې باندې کلیک کړئ تر څو چې موږ دا رقم په روزمره ډول ښې ویډیو اپلوډوو نو تر ټولو مخکې دوستانو تر تاسو در رسیږي. هم دوستانو راځئ چې په ویډیو شروع کړو. ګورئ دوستانو دلته راشئ، تاسو زما سره دا وګورئ څلور واټساپه انسټال دي چې زه کولی شم چې په یو وخت کې دغه څلور واټساپ څخه استفاده وکړم. دغه چې دا دوستانو د زما خپل واټساپ دی او دا هم ورسره دوستانو دی هم بل واټساپ ده. ګورئ دوستانو ګورئ دلته راشو، ګورئ هغه وخت کې دلته دا بیل واټساپ ده. ګورئ دوستانو ښه ورته وګورئ، دلته راشو بل جی بي واټساپ ده، بل هم بزنس واټساپ ده. دوستانو تاسو څلور واټساپ په یو وخت کې کارولی شئ. ګورئ دوستانو چې دغه یو خو تاسو که وګورئ په پلی سټور ته راشئ او په سرچ کې ورته واټساپ ولیکئ. دا خو د موبایل سره یو واټساپ خپله دی. ګورئ واټساپ ورته ولیکو، دا واټساپ دی. ګورئ دوستانو چې دا ما تیار انسټال کړی دی. یو خو دا واټساپ دی، ګورئ دوستانو دا خوار او بل دی دا وګورئ دوستانو لاندې واټساپ بزنس، دا هم واټساپ دی، دا هم ما تیار ډاونلوډ کړی، دا به هم تاسو ډاونلوډ کړئ. بل دوستانو چې بل دی دوستانو هغه هم زه به تاسو دا یو واټساپ د سټینګ څخه به موږ راولو. ګورئ دوستانو دا دوه واټساپه شو، ما تاسو ته وښودو دغه دوه واټساپه دی د ډاونلوډولو طریقه وښودو. یو دغه دوستانو تاسو سره وي او د یو دانه به هم ډاونلوډ کړئ. او بل دغه دریم واټساپ چې دی ګورئ دوستانو دغه واټساپ دا به موږ له کومې څخه راولو. ګورئ دوستانو تاسو به دا راشئ سیټینګ ته، چې کله سیټینګ ته راغلی او بیا به تاسو راشئ ګورئ دغلته د ګورو ایډوانسډ فیوچرز دغه دوستانو تاسو په دې باندې کلیک وکړئ. چې کله مو په دې باندې کلیک وکړو بیا دوستانو تاسو لاندې راشئ دغلته وګورئ لیکلي استادو په دغه ډول مسنجر باندې به کلیک وکړئ. چې کله مو په دې باندې کلیک وکړو ګورئ دوستانو دغلته به تاسو سره دغه واټساپ چې وي که دا چېرې آن نه وي نو دا به تاسو آن، که دا چېرې آف وي نو دا به تاسو آن کړئ. ګورئ که دا زه بند کړم نو هغه واټساپ ما سره انسټال شوی دا به که تاسو غواړئ چې انسټال یې کړئ، نظر دویم نه نو تاسو به دلته راشئ دغه به یو ځل آن کړئ، دا به تاسو سره آف وي نو داسې بالکل آن کړو نو تاسو به دا بل واټساپ راشي. دلته وګورئ دوستانو چې دغسې واټساپ به تاسو سره دا واټساپ به تاسو سره راشي. دا درې واټساپ بل دسم جی بي واټساپ دوستانو جی بي واټساپ به تاسو د دې لینک به هم زه په ډسکرپشن کې تاسو درکړم. که چېرې تاسو دا هغه څخه ډاونلوډ کړئ ډېر زه به دوستانو د ویډیو په ډسکرپشن کې د دې لینک درکړم. کنټینیو باندې به کلیک وکړم. دوستانو دې څخه یو ځل بیک شم او بیا به راشم دې څخه جی بي واټساپ دا به له دې څخه ګورئ دوستانو زه راځم بیا مو ورته انتخابوم یو دانه. دوستانو زه به تاسو ته یو طریقه در وښیم چې څنګه واټساپ جوړولی شئ. نور خو دوستانو که زه هر یو بیل بیل جوړ کړم نو وخت زیات نیسي او ما هم واټساپ پکې جوړ کړی ده. ګورئ زه راځم دلته ګورئ موږ ته به د ایډونه راځي دلته دا لاندې ګورئ لیکلي نو تھینکس. دلته وګورئ دوستانو تاسو به دغه ځای باندې کلیک وکړئ. چې کله مو په دې باندې دلته به راشم تاسو به خپل نمبر ورکړئ. ګورئ زه دلته نمبر ورکوم او په دې ډن باندې به کلیک وکړم. دلته به راشم دا به نیکسټ. چې کله مې نیکسټ وګورئ دوستانو دغه ایډونه به راځي دوستانو دا به تاسو دې څخه بیا کوئ. دا دی وګورئ دوستانو چې واټساپ زما خلاص شو. دا بیا هم ګورئ دوستانو ما بیا په ایډ باندې کلیک کړو. دلته وګورئ د پاس لیکلي نو تھینکس، تاسو په دې نو تھینکس باندې به هر وخت کلیک کوئ. دلته بیا اوس زه به دا بیک نه څخه او نیکسټ بیا کوم. زه به دا هم دې څخه کینسل کړم. ګورئ دوستانو چې اوس ما سره دغه اکاونټ خلاصېږي. زه راځم بیا هم دا نو تھینکس. ګورئ دوستانو دا هغه په دې نمبر باندې چې ما خپل واټساپ جوړ کړی ده دلته ما ته وایي داسې ده وایي دې واټساپ ته نه شي خلاصولی ځکه هغه واټساپ چې دا زما هغه سیکیورټي ورته لګولی نو هغه به څوک نه شي کولی چې هغه زما واټساپ نه هیک کړي او نه یې څوک خلاص کړي. اوس که دا د دې څخه انیبل کوم نو وخت زیات نیسي
دا هغه واتساپ دی ګورئ دوستانو چې ما دغه کې دلته یو ځل خلاص کړی دی دا زما خپل واتساپ و چې هلته ما غوښتل چې خلاص یې کړم خو دا داسې واتساپ دی ګورئ دوستانو چې ما په دې باندې ویډیو ما هم جوړه کړې وله چې څنګه کولی شو خپل واتساپ له هیکرانو څخه وساتو دوستانو دغسې دوستانو هېڅوک هم بیا ستاسو واتساپ نشي هیک کولی زه به د هغې ویډیو هم د هغې لینک هم په ډسکرپشن درکړم تاسو څنګه خپل واتساپ له هیکرانو څخه وساتئ دغه واتساپ دی ګورئ دوستانو دا هېڅوک هم نشي خلاصولی بل دا واتساپ دی ګورئ دوستانو 4 واتساپ دي بل جی بي واتساپ همداسې به تاسو بل نمبر لرئ نو تاسو د هغه باندې جوړ کړئ ځکه چې ما سره 4 واتساپ دي ما دا 3 جوړ کړي 3 ما سره همدا نمبر دي زه نور نه لرم بل نمبر چې زه بل واتساپ پرې جوړ کړم نو که تاسو سره نمبر وي نو تاسو کولی شئ چې خپل واتساپ پرې جوړ کړئ ګورئ دوستانو چې دا ما سره نه خلاصېږي ځکه چې ما هغه دا دی ګورئ دلته راغی 2 سټپ ویریفیکیشن ما ورته ورکړی نو دا به بل موبایل کې نه خلاصېږي یا هم دا به زه کلوز دا کړم ګورئ دوستانو چې ما سره 4 واتساپ د دې تاسو دغسې کولی شئ 4 واتساپ په یو موبایل کې وکاروئ هغه هم په یو وخت کې د 4 اکاونټونو څخه استفاده وکړئ مننه دوستانو چې ویډیو مو راسره اخره وکتله که چېرې تاسو زموږ ویډیو خوښه شوي وي ویډیو لایک کړئ دغه ویډیو مو له نورو دوستانو سره هم شریک کړئ چې نور دوستان هم دغې څخه ګټه واخلي والسلام